أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. المتقين وتفصيلي أوصاف تاسول ان اوصاف بگے اس بالکل لاغی مقابل کے ان الذین کفروا. عرب وی و بضدها تتبین الاشیاء. یو چیز د خپل ضد په بنا باندې پیژندل شي. پر وسړی علاغه پیژني چې رښتون پیژني، حق علاغه پیژني چې دروغ هم پیژني. دی بنیاد باندې محدثین او طریقہ داوا چې غیب موضوع روایتونه جمع کول لیکل وي. دې دا پارا چې غی حق او باطل او صحیح او غلط روایتونه او پیژني. یحیی ابن معین نے چا تاسو کړو چې ته یو ګوټ کې راسته او موضوعي حدیث لیکي او تا ته خپت راځي دا حدیث موضوعي دی. هغه یو دې دا پاره لیکم چې سبا ولا څوک سند جوړ نه کی ما به دوګه نه. مطلب دا ہے چې هر یو شی سره راغی ضد پیجندل پکار. توحید سره ذکی نه شرک نه وسره پیجنی. سنت ذکی نه بدعت ته وسره پیجنی. دارنګه سنت ذکی نه فسق او فجور دی او پیجنی. الای وکار سنی چې صرف یو پهلو پیجنی تو دې علم به ناقص پاتې. دیو جنا قرآن مجید تقابل گئی اور اس سے بتا چھوٹے نا زینوں کے تقابل ہے اوصاف ہو رہے کہ قرآن کلا کلا عقائدوں کے تقابل گئی، کلا کلا صفتوں کے تقابل گئی. جب مومنان ادا اوصاف دی کفار ادا اوصاف دے وجہ عمدہ کا انسانی نفسیات باندھ رہا کہ انسان متضاد چیزوں ہو پیجنی علاغے اغا یو سم خبر باندھی کوئی دیش. ان الذین کفروا دا عام کافران ندی کوم خلق چې دا عام کافران ګڼل دي نه دا بیا مسله پیدا شوه. لیکن زموږ شيوخ دلته معنی کوي چې ان الذین کفروا مراد سوق دي ستر الحق عنادا، چې حق عنادن پټ کړل. نو حق چې عنادن پټ کی نو لا یؤمنون، ایمان نہ روڑ. دا خود ظاہری حقائق نہ بالکل خلاف. بیشمیر خلقو چاہیے حق عنادن پٹ کرو اللہ نے ایمان نہ روڑ. جواب اگیخ کر رہے خپل وسے کر رہے ہو کلا کلا دچکاو لگی دوگش ذہن دوگش. مولا شہبری تانوی رحمہ اللہ دل تگی ان الذین کفرون مراد خلق غسرے چاغد اللہ پہ علم کے کافران. اگوی بے شک جو لوگ کافر ہوئے یعنی اللہ کے علم میں. جواب سن سفر ہے گزارا گئی خدارا کہ ان الذین کفرون منگا مراد منسوسی کافران اگن اور آگے منسوسی کافران و کفر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تخوض لشیوی لکا ابو لہب، ابو جہل، عتبہ، شیبہ، ولید. آیت عام نہیں دادال متقین خلاف ہوئی. متقین آغا صحابدی چاچے مکہ معظمہ کے اسلام قبول. الفاظ عام دی ازان لمسل مراد بطن بیا عامی. قرآن کے پکم و حالاتوں کے نازلی گی پاغے مائے تعین دا تفسیر کی رشی. قرآن کے کم حالاتوں کے نازلے دو نہ متقین نہ مراد صحابہ کراموں پہ کہ دغا اوصاف موجود ہے. صحابہ خلاف کم خلقو منسوسی کافر ابو جہل صحابہ سر سکل دی، ابو لہب صحابہ کراموں سر سکل دی، عتبہ شیبہ ولید سکل دی. دغا منسوسی کافر دی. قرآن مجید دل دگے دو خبریں کول غواړي.
یو دا چې یو سړی منسوسی کافر دی، یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته داغه د کفر په باره کې واضح ثبوت پیش کړی شوی. دیمه خبره ده چې د چا باره کې واضح ثبوت پیش کړی شوی دی نو تبا هغې ته د دین د تبلیغ نه اغماز نه کوي، تبلیغ ورته بیا هم کوي. یو د نبی ذمہ داری ده هغه دی بلاغ، او یو د الله یو فیصله ده. دې سره به فایده مونږ ته دا راشي چې نبی معصوم صلی الله علیه وسلم به د الله د رحمت نه ناامیده کیږي، او د هغه د تبلیغ رسالت په ذمہ دارو کې به کوتاهی نه راشي. باید دا مفهوم دی. زمونږ خلک به د خامخا لانجه جوړه کړې ده، لانجې ضرورت دی کې نشته دی. هغه کفار نه دي مراد، کوم چې زمونږ مخې ته ناست دي او نه مني، دا نه دي مراد، دا خاص کافر دی. داغی کفر اللہ تا معلوم دے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا داغی پا بارے خبر ورکڑے شوئے دے. خبر چلے انذر تو ہم لم تذر ان الذین کفروا یقینا کسان چ کفر کړه. زمونږه زاړه مفسرین دلته کې مراد واخلی ابو سفیان، قرآن دے لا یؤمنون، اور صحابہ کرام خلاف یو لوی محاذ کلو دیکھے نا، ډېر احتیاط ضرورت. ابو سفیان رضی اللہ عنہ اسلام قبول کړل. په دې وجہ ما بار بار ویلی دي، جمعو کې مې ویلی دي چې کله تاسو د یو صحابي د کفر د حال تذکرہ کوئ هغه کې بے شک کوم چې قرآن او حدیث کې لیکل دی، او چې کله قصه ختم شي نو بیا ورپسې وایا چې دې کافر په پلان کې وخت کې ایمان راوړ او دې اوس صحابي. زمونږ عمومي انداز ہے کہ ابو سفیان تو صحابی نہ گنی، ابو سفیان ورته گئی. دا رویہ زمونږ د علماء درې غلط انداز. بیا خاص کردہ چې ان الذین کفروا مراد ابو سفیان واخلې معاملہ ختم شو. بیا تا دا په کفر باندې قرآنی مہر لګو چې لا یؤمنون. حالای چې ابو سفیان رضی اللہ عنہ ایمان راوړل دی، هغه مسلمان دی، او رستو په یو جنگ کې دا غي اوسترګه هم خراب شوی جنگی یرموک. دا مراد ماخله، دا مفسرین غلطی دي، د بل د غلطی نه بزان ساتي، تنقید مکو بچا باندې، دا غلطی ده. او دې د غلطی نتیجه دا را چې ابو سفیان غوند صحابي چې د پیغمبر څخه دی، هغه د خلک مسلمان نه وي، صحابي نه غني. ان الذين كفروا یقینا کسان چې کفر کړي، کفر له څه مراد دی؟ هغه پیزا او صاف چې تا کوي دي هغه نه تسلیم، یعنی ایمان بالغیب نه لري، اقامت صلات نه کوي، مما رزقناهم ينفقون نه کوي، ایمان بالکتب المنزله نشته راځي، بالآخرة هم یوقنون نه دي. دا ان الذين كفروا دا کافر، دا خاص کافر شو. هغه کافر نه مراد چې نن یو سړی دی د هندوستان غیر مسلم اته دې مسلمانی کینا لا یؤمنون تاسو څه ویلي نن پسونو کافران مسلمانی د حقایق خلاف مګو. په یورپ کې د ټولو ناس تیزه سره خوریدون کی دین نن اسلام دی. یہود ہو کوشش دا کرو کہ 9/11 نرستو اسلام به بالکل ختم شي. میز کے خلق هغه پوهه خلق دي، دستون کې خلق هغه به اسلام دې څه چې دا چل نه کوي، هغه اسلام کتل شروع. اسلام التجا رسول دی، اسلام التا خلق رسول دی چې هغه د دنیا په هر جبه کې د قران مجید ترجمه کړی. اسلام آئے خلق و رسول دی چې هغه د صحاح په هر جبه کې ترجمه وکړي. آئے خلق و رسول دی هغه موجوده سعودي ګورنمنت
دا خلق نه دا کوم دلته کې بسترې ګرځي موږ اسلام ورته دې څه یو دې پته نشته په دې وجه خلق ټول زی او د سیل مې یاله دي سکی مسلمانی کې هغه لیډیز مسلمان ته اوسه کړی دی موږ خلک ته خدمت ونه کوي دي هغه د فرعي مسائلو کې نه ودی اسلام هغه د څوک رکاوټ نشي جوړولې او کله چې موږ په خپل اصلي رنگ کې اسلام پېښ دا خاص کافر دي کوم چې دا تینزو او صافو نه تسلیمي ایمان بالغیب نشتا اقامت الصلاۃ نشته انفاق فی سبیل الله نشته ایمان بالکل تبل منزله نشته آخرت یقین نشتا دا کافر مرادین الذین کفروا دا ټول یو قسم نه دي بعض هغه دي چې په خپل کفر باندې اړو دي لکه ابو طالب چې ملکی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خپل راضي هغه ته وی چترو کلمات طیبه وایا دې نه پاره چې زما وګ ووري قیامت پر ورځ بزستا شفیع شم ابو جہل او ابو لہب ناس تیری ورته خیال گوا آخر کې د پلار نک دین پرې نه ابو طالب ته مسخره علیہ السلام وایي احمد رضا خان او ابو طالب مسلمان غواړي دا یو شی دی رافضی او بریلوی دا یو احمد رضا خان خپل هم رافضی دی ساوي ته هغه نوم سره احمد رضا خان بن تقی علی خان بن نقی علی خان سنیا نمونه اور استاد سے سوگو اسوگو ارے ما آرٹیکل لکھا جی کلا ما امثل کو ما سر لکھل اس طرح دوستان سے شیعگان دی روافض بڑے وجہ اگر اشعار ہوئی کم اشعار کے روافض ہوئی لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الفاطمہ یو پینزہ کسان دی چیز پاگئی باندے تب علاج کو یو مصطفیٰ دے او بل حسن دے بل حسین دے بل فاطمہ پنجتن پاک دی لازم را خبیث صلی اللہ انت خلق اگتا امام اہل سنت ہوئی جاپنم کے خدو بانے سو کہ امام اہل سنت کی دا دا منسوسی کفار مراد دی کیا پا کفر بانے مڑی رسول اللہ تا پدے کے او تسلی ور گئی اغدا چھ رست بتا سوائے چھ لعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث اصف رسول اللہ ودی پسے جلل جنی ولی ایمان دروگی قرآن داغت تم اپری گئی کہ کب خلق و بارکی زما فیصلہ دا خلق ایمان دروگی فیصلہ ولی دا دارے چھ کہیں دے پیداشنا اللہ والا اللہ بند کر دے زد و عناد کے راغلے دے لکا ابو لہب نہ چاہتا پوسو کو کہ سارے خپل روارہ پا بارے کے سخت یاد ہے اگر یہ پا اللہ میرے قصبی رشتی دے تو اللہ صحیح نے میرے خود پا دے حیران ہے ماں خانہ کعبے چابی دیم ددی پا خاندان کی اوپا دیم ددی پا خاندان کی وہ تقسیم دا میلمانو خوراک دیم دی اور گئی دا کعبے غلاف دیم دی اور گئی اس نبوت ہم پدی کی تسلیم ہوں دادا کا کفار مراد عام کافر نہیں مراد کم کافر نے بس ان الذین کفروا ختم اللہ علی قلوبہم سیاق سباق نہ مارا ہے پدے دلیل ضرورت نہیں کرے سیاق سباق پلا مستقل دلیل ہے سیاق دلتے کی مخ کتاب ویلے دے یؤمنون بالغیب نوارے تر انزم آیت پورے دا ان الذین کفروا دا چې خلق سواء علیہم سوا مساوی برابر دا داغی پبارک انذرتهم انذار څه وایي انذار ویلی شي دیتا چې یو همدردی په بنیاد باندې یو سړی د یو عمل د بد انجام نه خبر انذار تعریف نه یو سړی اغلا کوي بالفرض تو دا همدرد دی هغه شرمینه او دا غلا دا بد انجام نا خبر کی نو دا غم منذر شو او ته نذیر دې معنی یې رول نه دی یې تاروي کې خوف وي او یې رون کې دا مخوف وي
زمونږ عام خلک د انذار معنی یې رګي تو میں نے ڈراؤ یا نہ ڈراؤ مانا کہ تو یې رہی کہ تو نه یې رہی دغه پارا سیلف تنبیه ورکول چې کته دا کار کې نه انجام غوړې ده اول نه دی یې اول خلک د سپینه کې لکه ته سره د سپینه یې لکه څه وځي خوري لا خو پیغمبر مخوف نه دی پیغمبر نذیر دی هغه څه فرمایي انما انا النذیر العریان زه ډیر واضح تنبیه ورکوم اندر توم ستا تنبیه ورکول دیلا ام لم تنذرهم یا ستا تنبیه نور کول دیلا معنی چکے مصدری مانو اب خپلی مزیدار بھائی ستا دیل تنبیه ورکول او دیل تنبیه نور کول یو برابر دیولے عزت کے راغلی قرآن سے فرمائی تو کفار بارے کی ہوئی تو مشرق مکی تو کفار بارے کی ہوئی فرعونیان بارے کی ہوئی دی وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا تو فرعونیانو ظلمونو د موسی علیہ السلام تصدیق کړو چې دا صحیح نه دی په انکار یې ولګو ظلم او علو یې د مکی مشرکان بارے کې قرآن فرمایلی دی چې هغه ویلي چې اللهم ان كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجارة من السماء او ائتنا بعذاب الیم رب کدا کتاب تا طرف نه حقی نو موږ نه منو موږ بارانو کې راکاو دا چې خلکو جواب یې لگا کوم چې قرآن ورته الله سے سختی نه گئی تو سخته وجب خلقو پیدا کړی ځکه قرآن فرمایي تا انذار او عدم انذار دې لپاره برابر دی یو سړی وی جزا نه منم تو څه کولی پښتانه وی وده بویخ کې خو چې ویخ ځان وده کې نه وځو یو سړی خو ویخ وی اذان وده کې دی وی کولی لکه مثال دی ټول عمر دا گناہ کو دا غلطه کولی لا یؤمنون ایمان نه لري دا ای سزا الله سره ورکړه ختم الله علی قلوبهم ختم القلب اور دے مقابل کے ربط القلب دا اصطلاحات کی زمود شروع کله چې حق دین راشي انسان اول ځان دا غینا مستغنی غني ما ته ضرورت نشته سره ځان د حق نه مستغنی مګنه کته له هر څه درځي خو چې ته درس شروع یې نو صحیح ورته کېنه وره ممکن دا صاحب علم کسے اضافہ ہوشی کہ اضافہ ہونے سے کم سے کم دومره خبوشی چې پتہ برتو لگی چې تو ډیر عالم ہے اللہ شکر بادا کی چې رب ہمارے اتنا ډیر علم را کړو الحمدلله دې ډیر فائدې دې تواضع وي دا د حق نه سره بے رغبت شي دا لومړی سټپ دی بیا دې دا حق مذاق اڑاوئی بے مرتبہ دائی مقابلہ کی داغی غافل پا دیجی دا حق مذاق اڑاول شروع کی داغی مقابلہ کول شروع کی پائے کہ دے جن تیرے نا آخر کے سلورمہ درجے کے اللہ تبدلو بنی کی دا بے حدیث طرح خوازش حدیث کرا دی چکل انسان گناہوں کی گناہ د پزلکی یو تور داغ پیدا کی اس کے دے بیدار بھی ہوئی تو دے فوراً دے گناہ نے رجوع کی پلے غلط ہے معافی اللہ نے عمر اور رجوع نے کی اور پسے بل گناہ ہوئی توڑوا ہے نوڑے بیا ادئی غافلی بل گناہ اور پسے ہوئی ظاہر کے ہوتا تھا ڈیر کل اختیاری خود لے سکتور انسان نے کیوں کی نظر کے اسپین ٹا کے پیدا کی ناگا ڈیری کی تدریجن سردے پورے چہرز لو تک پنشی جو کدے بالفرض شکل تور نہیں خواگا
چینوالې ډېر شوي یو د ربط القلب مثال دی او دا بل د ختم القلب مثال دی. قرآن د اصحاب کهف باره کې فرمایي وربطنا علی قلوبهم تفصیل لري تاسو جواهر القرآن مقدمه کې لوستئ شئ ربط القلب او ختم القلب مطالعه قرآن کې ما سے لکھلی خاص اصطلاحات پہ کہ ختم القلب اور ربط القلب نہ خصوصی اصطلاحات کی دگول بغیر اصطلاح کی سے پابندی نہیں زکڑا پریوانے سے کی اور سوال پر جواب سڑے پوری عمومی طور خلق دل تو سوال کی کہ جی اللہ اور غلط بند کو نبی اللہ سزا والے ور گئی منگتا جواب نہ خلق نہیں جات کی وہ کله کله یو رستو سړی یو پټ ملنګ غوندې سړی فا جواب وکړي زبردست جواب دا جواب موږ ته ویلو دی په اگر یہ قرآن ختم اللہ علی قلوبہم تو کفر نتیجہ کے لیے یدی ایمان نہ روڑو کفر ایک او د پیغمبر مذاق اڑاؤ نہ اللہ والا بن نو آئندہ سے توقع سزا دارنگی ربط القلب سے راضی نے دام سے نہیں کی سڑے پیدا کی کہ نفس کے اندر اللہ والا لڑک لگتی نئے نافت پکی رجوع پکی دن باندھے شو کی انسان آگے شان نہ پوری اوزی آخر کے ظلم مضبوط سی آدھے کے لیے خبر کوئی ختم اللہ والا قلوبہم قلوب ظلم تم ہوئی قلوب عقل تم ہوئی ختم اللہ والا قلوبہم بن کړي دی الله مہر لګوي دی الله علی قلوبہم دی پزلو باندې ختم منه مہر چې کله مہر لګي پزلو باندې اوس بدل ته بل څه نه وردا ختم نه مفهوم دی خلق کې خط ولګي نو دا غیر آخر کې مہر ولګي بادشاہ دې مطلب دی چې دې پسې مضمون کې اضافه وري مہر په خط کې د ټولن آخري شی لفافه کې خلق خط ورواچي هغه نرستو لفافه بندګلی بیا د لفافه ټوله واغستې شي او یو ګوته کې واچول شي ګوته کې چې واجی نه ګوته د سر نه کې چاپیر تارتو بیا پاره لا کو لګي نو پاره بیا مهر ڈاک نظام نہ کرے گا نا اصل نظام ڈاک نہ کرے گا جدا جو دی نظام ڈاک برباد کرے خدا سل چپے لگے دے مقصد سره اوس دې کې ته خط داخلول شي او نه ته خارج ول شي خط په دې کې داخلي کی خارجي کی الګ چې دا سل تمام بس ختم نبوت مسئلہ حل شو رسول اللہ خاتم النبیین دے څه مطلب دا مہر دے آخری اس دا کمت تیلے دا انبیاء علیہ السلام تی دا پدے کے دا بلچا دا نوتو گنجائش اور دا التنا دا بار روتون سے گنجائش تی دا نا دا یہ سڑے مخکنے نبی دے گا دے باؤس نبی نہیں دا دو متضاد آرا دی یو رائے اگر دا غلام محمد قادیانی دا اگر دا ہے چاہا زان نبی گنی توایا ختم لگے دلے دے صدر نہ نشد اور یہ رائے داغ احناف خدا چے بے وقوفان اگر وہی عیسیٰ علیہ السلام راشی نہ بد امام حنیفہ پر مذہب عمل گئی نعوذ باللہ من ذالک نبی نہ دے آیا دا ممکن دا یو نبی دے امام تقلید شروع دیکھا جواب نبراس کی لکھے لے ہوتا سے نبراس خوالا نہ اور دے لقائد گوائے اگر ویلی دا جدا بیوقوفان دی داخل ضرور دانے کہ یہ اللہ چیو امام دیو تابعی یا دا تب تابعی دیو عام سڑی مقلد کی گپ میں لگا ویلا تا ایو کسے ہم لکھے لے کسے ہم تقلید کر لے پلان کی علم و پلان کی سرو پلان کی دریاب کے بند ہے دریاب دا برازی عیسیٰ علیہ السلام براشی ہو مئے براشی ہو علم بخشہ براش کریں گے پورا طوفانی کسے رہا کتابوں نے گو رہے گا نا گرہ میدان سر تعلل ہے پدے کے ڈیر سستا ہے
ختم مہر ته وایي زړه بند شوی دی ختم الله علی قلوبهم ختم نبوت لپاره یو حدیث بس صحیح نه سره یاد ساته نور باسونه مه کوه دا عقیده ده زمونږه مشران دې طرف ته توجه نه ورکوي اشاره توحید و سنت والا ختم نبوت نه بحث نه کوي په دې وجه باندې سوال دینوں کی ریوا سے آئے مائش آئے گی سر ایمان ہے سر رسول اللہ خاتم النبیین ہے باعث کے سرے طرف سے صحیح توجہ اردو کتابوں کے تفہیم القرآن کے جو سمرا تفصیلی بات سے پدے بات مولانا مودودی سر حل کو ڈالے گی دیکھا نا کیا پھر بھائی بحث کرے التگے سورہ احزاب کے بولو نا دشمنی جہاز رمک رہے خشے دار چانا خلے اور خراب شے رہے چاما اصول جگہ صحیح شے اور خشے دادا ہر چانا خلے ہر سنتی ہے الحکمت ضالۃ المومن انا وجدها التقط سمرا تفصیلی جوابات دے اعتراضات چپائی کتاب کی لیے تمہارا بلچا کی لیے انتر دے پورے چے مفتی و مسیحی رحم اللہ کا ختم نبوت کتاب نکل رہے اغم تفہیم القرآن نظر پورشن برابر میں حقائق حقائقی روک تیرے موائے جب بلّہ چ ختم نبوت کم کتاب رہے پہ کہ موضوعی حادث المجموع کے مارا گئے تذکرہ کرو اور موضوعی حادث والے عقیدہ و عمل میں ثابت رہے صحیح حدیث تا خیم پدے باب کی اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زما او د انبیاء کرام علیہ السلام مثال دے یو خیستہ آبادی دے یو خپل آبادی جوڑی مرمری آبادی سو گراجی داغے ڈیزائن تا داغے جوڑخ تا اگر ډېر خوشحالی کی رنگ وون چکر جگہ چاپیرو لگئی پیو گٹ کے داغے یو خخت نہیں نار سڑے ہوئی چرا ډېر خواب آدھے رہو جاتا پکے وہ لکھم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انا تلک اللبنا انا تلک اللبنا داغی خخت زی مار ڈکڑ خبر ختم شو قادیانی دوایا سا گنجائش بکی جناب نشتا کم امارت چه نبوت جوڑے دو اب پورے شوے دے پیک دے وی خخت کنے ہو اور دائی خخت دے کمی زی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورا کر دے لہذا مزید نبی پیدا کے دو گنجائش دین اسلام کی نشتہ ہے اور دا پاکستانی پارلیمنٹ فیصلہ دا یہ اسلے دا ختم نبوت منکرین اور کافرین لیکن منگا وائیو دا ختم نبوت منکر کافر ہے دا واضح کیوں مسئلہ دا دا مکرہ گنان ہوئی دا پفام کی لکلی کہ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علاوہ بلسوک رسول ذلی بریزی پیغمبر نمانا دے دا آگے خلاف لکلی بروزی سے دوئی بروزی دے جی بخبر نبی نہیں تو نبوت مظہریہ قادیانی دعوے گنی دی کلا ازان تا پیغمبر ہوئی کلا ذلی بروزی ہوئی یعنی زدہ پیغمبر مظہر ضیاء الحق خراب سڑے ہو خسڑے نو خدا کار خکر دے شناختی کارڈ فام کے داشے اور داخل کر دے اور پدے وجہ قادیانان دا مخالف اختلاف اغسر لغنو دے زمونگ اختلاف اغسر دائے چاہ ترشلو کارو نحمدوہو و نسولیہی دے اور اسلام یہ حکم نفاذ لگے اللہ اختیار ورسرو عرصے کولش اجرائے کولش لیکن اغیر کار دے پہلے اقتدار لے سول ورکر دے اب آخر کی یودا سے غلطی کر دا چھ ووٹو نے اکڑل اور پہ کی لکلیو کہ تو ضیاء الحق دراتن کی تیزو کار لپارا ہاں تو اسلام منے کہ نہ منے اسلام لوٹ ورکے کہ نہ ورکے تو کہتے اسلام لوٹ ورکے نہ مطلب دا چاہے دے تین زکال ضیاء الحق تاسو صدر دا نہ ٹول نغٹ خواص یعنی اسلام ممانے ضیاء الحق اور ضیاء الحق ممانے اسلام نہ لیتے ہی دا درو وہی اللہ میں احسان الہی ظہیر رحمہ اللہ اغویل دے اجمیر تو دلو اول تے اٹھلے لخلق اغوی رسول اقتدار دا پارا دوال دا
چلا تقریروں کا پدرے مورد اگر بیان ہو گئی بم بلاسٹ کیا ختم کو اللہ میں ایسا الہی ظہیر داغ گناہ بلسنو ماں سے وعدہ دینا چاہا تو کفر واضح کرو اے کفر ہو جو مسلمان دا سنگ گئی چاہا لڑکی اور ٹلے دیر اپار ہوئی جو زمان پہ اقتدار کی طول رہے دا زمون دا سیاسی خلق و کارنامی نہیں دا ٹول لگا شان دی دا سیاسی خلق دی اور شیخ الحدیث سے دے اب بخارا دے لے دا امام بخاری خبر اخبر کرو خلق شیخ پلان کے جان ہوئی دادی شیخانی دا اغم سیاسی سلف تو ضیاء الحق دا قومی اسمبلی ممبر ہو اچرائے بخارا میں چند روز پنم مانے گئے کتاب لکھلو پہ کہ اغلا واضح لکھلو چند نلم نماز فرط عقیدت دا امام بخاری قبر کرو ما بغیرت لکھلو آگا وقت کی ہندوستان میں کلمہ گو بھی ہے میں فروش ہندوستان کی مسلمان ہم شراب کر رہے ارے اقبال اور شعر دے تو جملہ یعنی پاکستان کے شیخ الحدیثان ہم قبل رکھ رہے کہ ماں واضح کرو داد یہود طریقہ جا کتاب ماں رسو نثار زم یو شاگرد آگا پلا ناغت ہے ماں امام شافعی پر مذہب عمل کر رہے ماں تجاوز شافعی میں بدنام ہوا خبر کل اول صرف روافض طریقہ شیعگان طریقہ دا سوا د شیعونا بل سوک قبر نہ کھلے دا سنیان نہیں دا کم جب کھلے قبر پر مذہب نہ معلوم گٹا کے سب راضی یہ امت چاگا حجر اسود نے علاوہ بلا گٹا کھلول دا نبری اب قبر سنگا کھلول دا نبری دا اسلام نہ رہے دا سیاسی خلق ایمانی لگا شان دینا سو امید مت آتا دا سیاسیان خلق ختم بندول ختم اللہ علی قلوبہم مہر لگوئے دے اللہ دی پذلو باندے سمجھ لو قوتنا دا علم سلف دا سوچ اور دا فکر چکم قوت سے آگئے سلف کر زبان سوچ نہ گئی ایمان نہ لگی داریں گے منگا ویل کہ قلوب عقول تو ہوئی قرآن کے ان فی ذالک لذکر لمن کان له قلب قرآن کی نصیحت سرے داغ چلا پارا چاہے کہ عقل موجود پری وجہ مفسرین مانا گئی علی قلوبہم اللہ مہر والے دی پزون باندھے انہیں دی پا عقل باندھے تو مطلب ہے عقل باندھے سوے فہم حاصل ہمارا مانیزان کو ہے شریعت دا چاہ دا عقل تارے نہ رہے اللہ منگ عقل دے دا پار ادا کر رہے کہ منگ پاگے دا شریعت وہ یا حاصل ہے جب خلق وکار بدل کر رہے دیخ پل عقل دا شریعت دا پہچان پیمانہ جوڑا کر رہے قرآن کے سویل غواری یہ جدا خبر ہے قرآن داوئی اللہ تاسل عقل در کر رہے دے دا پارا چو قرآن و حدیث پر ذک ہے دے فہم حاصل تو جب خلق بسے گئی تو اور حدیث پیش کر رہی زما عقل دانا تسلیم ہوئی تا عقل تو وہ رچول پگاری تا وسا عقل دا عقل دا مطلب نہ تم جتا عقل دیر پار دے لعلکم تعقلون قرآن ویل دیر پارا جتا دو دا پا عقل کرا ولے فہم رکھرا ولے شریعت دا ہر چاہ دا عقل تا دے نہیں البتہ عقل سلیم شریعت دا کے خلاف نہ رکھے وعلى سمعهم سمع وعلى مواضع سمعهم قلوب باندھے اور دید اور دل و پزینو باندھے اور دل و زینو سے تو وہی وہ گنا اورینا سمجھ لو سم خبر نہ اوری شعر شاعری اوری کنزل اوری شرکنا بدعتنا اوری وہ کہتا اور طرف قرآن اور حدیث خبر ہے کہ آگے تو تیار نہ رہے والا ابصارہم غشاوہ ابصار دا بسر جمع استرگی غشاوہ کے تے باندے دو پیخون دی اور دا دو ضرونا دو پیخونا دا راضی تنکیر دا پارا سب مانا گیتا تھا دے پستر کو پردی دی دا تنکیر مانا بلکہ ہو جناب
والا ابصارهم غشاوه ادی پسترګبانه ناشنا پر دی دا سے پردہ چې چرته کې د ختمې دو نوم ناس یعنی پسترګبانه دا الله دی یو والی دلائل نویني ته پیغمبر د حقانیت دلائل نویني پیغمبر معجزه پیش کړو وګړه شق قمر څه شي معجزه وګړه ته پیغمبر د حقانیت دی نه پسترګبانه څه شی ویني نہ پزړه کې څه سوچ کړي نہ په عقل باندې څه سوچ کړي نہ په وګ باندې څه حق خبره نه اوري نه سم ختم القلب د دې ضروري وو په دې وجه باندې ولهم عذاب عظیم دې لپاره عذاب لري تا خاص خلق ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين دا هغه دریم فریق ذکر شو هغه دریم فریق چې هغه متقین هم ندي ان الذين كفروا ذلك المراد ان الذين كفروا مراد مکی معظمه مشرکانو او مدینه منوره کې هغه خلک چې حوی منسوسی کفار دي لکه عبد الله ابن ابی وغیرہ آیتونه عام دي اوس خلق ذات اشتره چې هغه د مسلمانانو د اقتدار د وجه اسلام سره دښمنی نشي کولای او خپل مشرانو سره تعلق دی اغه نه هم خپل شي وړولې نا غریبانان کړه د پیغمبر مجلس راځي او کړه حالت کې خدا خاص خلق دی نن مسلمان ما اعلان نه غواړي یو سره تا ته یو خبرو کی ما ته بل خبرو کی خلق وسوي لا اله الا الله ولا اله الا مذبذبین بین ذلک ظلم ولې کوي الله باندې قران خدا د منسوس منافقین مبارک ویل دا خو زموږ مسلمان روړ دی غلطی وکړه ته چې چا باندې دا آیت فټ کړه تا ته کافر وې دا کفر فتوا لګول دا ډېر مشکل کار حدیث کی راغې مثال ورکړلې د کفر د فتوی مثال دې پندوس ته چې هغه سره وګور دی بار د فرش ته پوښ دی ډېر ته یو بال رو بغې لا وچرته دی تا مخ به وي څه مطلب دی یو سره دنه مؤمن دی او تا ته کافر وي فټبال تا ور ورلو اذن نه مؤمن دی اكو پر پتا راغی ته پخپل راغی البته یو سره چې دنه نه کافر دی واقعي داغه مثال رخوی سره نرم مزمه کې سره ورغل په نرم مزمه کې چې پندو سره باغ نه چرته دانګي نه دانګي د پات دا تکفیر فتنه ډېر زیاته دا اشاعتیانم کوي جماعتیانم کوي او دا لشکر طیبه عالم کوي دا ټول حق پرست جماعتونه څومره دي دي کې تکفیر فتنه شته او دینا دا الله نه یره پکار دا ځان یو طرف ته کول پکار تو زمانه کې سعودي به دې مرګرتیا کوله الته کې اخوانیان هم دا تحریک ولا کم جلد چلیږي بیا د البانی تحریک سره اغیر تکفیر د فتنه مخنیوي شروع کو اوس کنن سبا تاسو ګورئ نو سعودیان د اخوانیانو خلاف نصر کې دای خلاف وکړ یا څه نه تاسو کنن د دې وجه د کراچ داخلك سوا د خپل ځان نه بل څوک مسلمان نه وي او دا بالکل هغه زوړ اعتزال لیکم چې مخکې و رنگ جدید ده اصل مکه مسلمانان دي مسلمان د گناہ کبیرہ په ارتکاب ته کافر کولای نشي اوسه بتا سلوستی سمجھو کو منشل یو مسلمان گناہ کبیرہ کوي داغه مرتکب کافر نه دا جماعتیان غلط استعمالی آیتنا کہ من لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون فاسقون فلان فلان غلط استعمال مسند احمد کے داغه معصور تفسیر موجود ہے من لم يحكم من لم يعتقد دا زمونږ دې دور کې چې کوم تکفیری خلق لګیا دی دین دغه کار کوي دا غلط طریقه ده
دا منسوسی کفار دی قرآن جلے چا خبر دی ومن الناس بعض دا خلقنا حتیٰ کہ تفسیر نعیم الدین مراد آبادی کی لکھی لی دی بریلیان تفسیر دے کہ اب انسان تا انسان ویل یو سڑی تا انسان ویل چکل منگو وایو پدی کی داغو دا بیزت امکان دے اور پدی کی داغو دا کمالات و انکار دا دا من الناس ناغی استدلال دے نبی علی کلی دی کہ پدے امت کے دیر خلق دا سشترے کہ اگی پیغمبر بشر گنل یعنی پیغمبر بشر گنل دا داغو دا نبوت منافی صفت دا طریقہ دا فارسی کی وہی دروغ گورا حافظانہ باشد دروغ گورا حافظانہ باشد دروغ چی سوکوی دا حافظ نہیں حالانکہ یہ دروغ ہمیں لڑنی ہے نا دغل تو امین الناس میں دلتے خدا ہوئے اور پسی راضی کہ اذا قیلهم آمنوا کما من الناس دلتے من الناس تے گنا خلق بشر تو لکلی دی دلتے کہ دا الناس نا مراد صحابہ کرام سوال دارے چرا چاہ دا بشریت اقرار سرا داغا دا کمالات انکار راضی دا صحابی دا کمالات انکار کا سڑے ہوگی نو خیر رکھ دروغ ویلی اور بیا پسور تغابن کی لکلی دی ابشرن یہدوننا فضیل کی کہ اس امت میری بہت سے بد نصیب ایسے ہیں جو رسول اللہ کی بشریت کا انکار کرتے ہیں اس امت میں بہت سے بد نصیب ایسے ہیں جو رسول اللہ کی بشریت کا انکار کرتے ہیں اس ماورد لی جاگا نسخے نا اگر شیدی حضب کر دے ما درشتا آگا نسخہ کمکہ جدائی بارستر ہے ما یخرنا تھا وہی چلے جدید نسخونا دید آئے بارت مدر کر دے پیغمبر بشری آگا عبدالمجید ندیم جگم نے اور رخا عالم نے مقرر داد شیخ القرآن غلام اللہ خان شاگرد جنیت والا پہلو ہوئی نہیں خدا نہیں نے زمانے وکال مکھ کے بارے سے توحید سے اگر وہی رائے چاہو جا نور پہ بنیاندہ توحید نہ ہوئی اگر وہی دیکھل کو خپل بشریت تو گدل وہی تو خپل کرتوتو نہ یاد تو دیوی کہ بشر تو ہم جیسا ہوتا ہے ہم کو گناہگار بھی لہذا پیغمبر بشر نہیں ہوتا بیا جواب گئی جناب پیغمبر بشر و تاسو باشر یہ بشر و باشر کے فرق تو ہے تاسو شریان یہ اگر خپل شرط ہم کدی نہ پیغمبر ہم نے بشریت نو باسر حالانکہ پیغمبر بشر ہے بشر سمانا داغ پلارو داغ موروا داغ خزوا داغ بچو اگر تب فراش کا ضرورت رہا تو بیمار دبا تب پیرات لا حدیث کرا دی تب پیراغلے وا سینی یہ دمر گرگراہٹ کو لیکن ادبو مریضان ادب تیز تبوا عائشہ فرمائی ما تپوسو کا ناغویل دا انبیاء اتو بعیدت یہ داغی اگر تکلیف ہم ڈیری مراتے میں جسم رڈیری وہ تکلیف سے راضی نا پہ ہم ڈیری آلگ نہیں حساب بقدر جسئی جسمر داغم مرتبہ دا دمر آغا تکلیف آغا شاندی لے دے دیس رسلی یو حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان لا یرا له ظل فی شمس ولا قمر نور کی او پسپو میں کے بداغت سورے نخ کر گئے ناتل خلق دا حدیث ہوئی دے کم نہیں لکھلے دا حدیث پر کتاب کے کدا چاہو خوض باغ نے نام ہو حدیث کتاب میں نہیں دا حکیم ترمذی اور صوفی دے اور فلسفیانہ کتاب لکھ رہے نوادر الرسول من احادیث الرسول کو نمان هذا حدیث کتاب نہ ہے فلسفیانہ کتاب میں داغ پائے کی نکل رہے سند ندار اسی سند نہیں پیسہ عقیدہ جڑیں گے طبقات ابن سعد کے حدیث راضی سیدہ زینب اداریں گے ام المؤمنین سیدہ میمونہ یا بل صغرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلار کے سیدہ زینب رضی اللہ عنہا اوخ چکم دینا گٹشے لینے جی رسول اللہ بل بیوی تو وہی نمانے رہی
چې تخپل خان ستاډیر دی دې زینب له یو وخت ورکه چې دا په سورلی وي نا ورته وایي چې زه دې يهودانو له ولې ورکم لا دې يهوديان دی خیبر نه راغلي په دې خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانہ خفشو کور ترالو نما خپل کټ اړولې واچو حتا یئست من رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله په زما کمرې ته بیا نه راته ته نو امید یو شپه د سوال لسنې شپوږمې وا سورې را روانو زما طرف ته فاذا انا بذل رسول الله صلی الله علیه وسلم نو ما کتل چې رسول الله سورې زما طرف ته روان خزه ہوئی سورے ہو او مقتدی وہی رست ہوئی جی سورے نو دا گپ لگئی بارے خلق عقیدت کے لئے ہجی داغا وجود لطیف و نزا کیا سورے نو گپ ما لگا ہوئے یو شیء چے نہیں ثابت نہ ما ثابت ہو اگا بشر ہو انسان ہو اور انسان چکے میں تقاضی بھی اگا پاکے کے موجود ہوئے تم روا چاگن نبیو نا اللہ معصوم دو تم روا چاگن نبیو نا اللہ غلا قوتنا دیر ہوتی تم روا چاگن نبیو قرآن میں نہیں واضح قل انما انا بشر مثلکم یوحا الیہ فرق دا کرے جماعت وحی کی تاس تو وحی نہیں دے بات اور ضرورت نہیں سکتا اجی کہنا بیا نور بشر مسئلہ ہی بیا واضح تو من الناس دا استدلال غلط ہے دادا نعیم الدین مراد آبادی ترجمہ کا تفسیر ہے داغے متن دا احمد رضا خان ترجمہ زمونگا مشران پر کتابونو کے موضح القرآن میں اگر ترجمہ یو کس لکھ لیدا اور حواشی بل چالی لیدا شاعر فیردین ترجمہ کرے دا اور بلکس آگے حواشی لکھ لیدا دیر آگے مقابلہ کولا اور آگے تاریخ ہم سے اوگر رہے مزیدار ہے زمونگا دا وقتل چھ مولانا احمد رضا خان دے مونگل ترجمہ لکھ تو شاگرد ہوئی چھ زبا لالم دے با اکثر ملاس تو لیٹتے لیٹتے ترجمہ کیا کرتے تھے منگونا کہیں سر لو ملیو منگے کم از کم رہا بولو کہ اللہ دے کتاب تا سردا قدر قیمت دے تب املاس سے معنی اللہ دے کتاب خدمت کے وہی لگا شان لیکن اس میں غلطی دی خلق لکلی اخلاق حسین یہ سڑے رہے اگر کنز الایمان مانے کار کر رہے ترجمہ کار کر رہے اور آگے غلطی واضح کر رہے انشاءاللہ دے کم ضروری آخر ہم دا قسم خبر مونگتا نیلوی رہے محلہ خوری مونگ نور اتدام دینا واقف نہیں سرحد تو پختونخوا علماء دینا نہیں واقف روافظ بریلیان او قادیانان منکرین حدیث دا چیزونا مونگل دو سکتے دے علماء دینا نہیں واقف یہ دا فتنے نختاری معلوم نہیں واقف ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر اور بعض پخل کو کیا اگر یقول مانے صرف پخلے باندھے ہوئی مسلمان صرف پخلے ہوئی کہ نزل کے ہوئی آمنت بالله کما ہوا باسمائی و صفاتے وقبلت جميع احکامه بس اقرار باللسان و تصدیق اشاعرہ پنیز باندھے یہ سڑے کہ اللہ رب تسلیم کے نام مسلمانی اشاعرہ کی صحیح نا لاتا سوچنا صحیح عقائد ہو اشاعرہ وہی چکلے یہ سڑے یہ ذات تا رب تسلیم کو بس مسلمان ہے مشرکین مکہ اللہ رب تسلیموں کا نام تسلیم مسلمان ہوں اختلاف دا عقیدے دا کرے خدا سوکنا صحیح دلتا ہے کہ بس بل بل سے شروع کرے دا چکلہ تاو دا اسلاف و کتابوں گو رہے بالخصوص شرح العقیدہ الطحاویہ گو رہے دا قسم کتابوں لیکن بتا سپتہ لگے گی کہ ماتوریدی کم کم دے خطا شوے دے ولسان شری کم دے خطا شوے کوشش نہیں کر رہے دیر خودی بیش میں نہ دا غلط شیئے ترکے میں چتا یو رب معبود نہیں تسلیم کرے تراغے پورے تو مسلمان نہیں یہ واضح ربوبیت پا منلو بانے سڑے نہ مسلمانی کی ترکے میں جتا آغا معبود برحق نہیں تسلیم کرے خدا غلط ہے قول تلتکی دخلے وینات ہوئی صرف پخلی ہوئی چامننا باللہ لیکن مسلمانان پخلے نہ ہوئی یہ واضح
داغی تصدیق په قلب کې موجود دی. اوس که په دې پوه شوې نه په دې هم پوه شوې چې من قال لا اله الا الله دخل الجنه، چا چې لا اله الا الله وایي جنت ته به داخلېږي. څه مطلب؟ قول بمانے اعتقد، من قال لا الہ الا اللہ، من اعتقد لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. بولے یہ واضح پا قول بانے سرے جنت نہ اور داخلی ہے. آخو منافقین لا الہ الا اللہ موتا مشرانو بویل خپلو چلتا کہ منوانو سیل ناغیبم ویل لا الہ الا اللہ اور ساسو ملاوائی کہ محمد رسول اللہ. مشران نو ته پوهه دا ورته وي یعنی په لا اله الا الله کې د خلق اختلاف نه و بظاهر دلته چې کوم مسله دا غي اختلاف په اخري جز کې محمد رسول الله دلته کې د دې طرف قول دی یقولو آمنا بالله وبالیوم الاخر نور ایمانیات څه جوړه په دې اعتراض مکو هو اول او اخر ذکر کا نور جهت کې راخل لیکن خلق کوئی اے ٹو زیڈ ٹول حاضر اے ٹو زیڈ ایسا سره کنه سمته چې اے او زیډ راشه دا هر جبه کې او محاوره ده. قران هم دا عربو په محاوره دي. د ایمان بنیاد ایمان بالله ده او د ایمانیات او اخر څه شي ده ایمان بالیوم الاخر ده. نه ټول ایمانیات راغلي دي کې دې تعویذ ضرورت نشته چې دا ایمان لا نو نازل شوی دا ایمان نو نازل شوی خپل جوابونه ده. ټول ایمانیات په دې کې ور داخل دي اول او اخر داخل ذکر دي. دیکھو دا پیغمبر ایمان هم نشته دی ٹھیک ہے مګر هغه نو جواب دی غلط جواب دی. صحیح جواب وکړه محاورې جواب وکړه چې د ایمان اول او اخر ذکر کړل نور ټول ایمانیات په دې کې راغلي. وما هم بمؤمنین او حال لري چې دوی مؤمنان ندي. مؤمنان ځکه ندي چې عقیده لا اله الا الله نشته. د مشرکین مکه عقیده لا اله الا الله نو او د منافقینو اخلاص نو. ان غیر لا اله الا الله په خلی خوې لیکن زړه کې اخلاص نو هغه عقیده نو. اصل تکفیر بنیاد پسر ازي فضل وامر ازي چې زه وې فلان کې کافر دی نو ما طرف په ثبوت پکار دی چې زه دا هغه درونه عالم تزل علم کله راځي کله چې وحی نازلی. هغه تاسو ځکه چې موږ د ختم نبوت قائل یو اوس وحی نازلی نه چا دا کافر نه. البته دا به چې دا عمل کافرانه دی. تاسو خپل فقه وګورئ خپل قاعده وګورئ چې په قاعده کې تاسو څه کوي. تاسو موږ سره ګډه تیز شه دیو ځان یو خبره و شروع کی پلان کې منافق دی راځي دی پلان کې راځي دی پلان کې راځي یو عمل ته منافقانه وای یو کار ته کافرانه وای. دا کړي کتابونو کې دا خبره واضح لیکل ده چې موږ یو فرد مخصوص تا جنتی نشو ویلې ترکه مې پوره چې موږ سره په قران او په حدیث کې باندې نه موږ خلک څه وای دا سره د ملک د پاره شهید شوی دی دیو خامخا جنت دلیل نو تا عقیده معلومه نه پوي خبره کوي یو سره زما او تا پنځ خو جنتی دی دنه داغه زړه کې سړي ته خبره هغه مرشه په کوم حالت کې دی آیا سو غلول کړه او کنه وکړه عقیده د شرک باندې مړ دی که مسلمان مړ دی د دې نه غزاد خبر دی چې هغه خالق دی. موږ ویل شي بظاهر ملک د پاره مړ دی ممکن ده چې الله یې جنت ته بوځي. ویل فلان کې انسان ظاهری طور گناہگار ہو فلان کے دا گناہ کاری کو ممکن ده الله جهنم ته بوځي. زمون سره ټیک جنتی دی ټیک دوزخی الله اختیار ماخله الله اختیار. دا کړي په کتابونو کې دا خبره واضح لیکلې ده چې فرد مخصوص تاسو نه جنتی ویل شي نه جهنمی ویل شي ما سوا د قطعی نس. عشره مبشره جنتی دی ولې رسول الله منصوصا فرمایي. یو سره وی یزید ملعون دی اوریدلی دیر محرم کې
اہل سنت لگیا دی دیوبندیان لگیا یزید لعنتی ہوئی زموږ یزید سره همدردی نشته تا سره هم همدردی ده تا چې فرد مخصوص ته ملعون وي هغه جهنمی کو دلیل آیا دې دلیل دی چې هغه حسین قتل کړی د حسین د قتل لپاره ورته قطعي دلیل پیش حسین هغه قتل کړی او شمر قتل کړی شمر ذل جوشن د سیدنا حسین قاتل او چې کله هغه د سیدنا حسین سر راوړل دی حسین بارک هغه وایي چې زما رکاب چې کوم دی دا رسول سپینو ډکا ځکه ما په دنیا کې د ټولو نه شریف ترین انسان سره پاره قتل کړل دی او ورته وایي املا الله رکابک من النار په بری کې واضح لیکلی دا ګوري نه خلک کتاب املا الله رکابک من النار الله دې ستا رکاب د ور نه ډکی تا ته چا ویلو چې حسین قتل دا ټول تاریخونو کې لیکلي لیکن دا یې څوک نه ګوري دا غلطي بتا ته زه خیم دا نه دا غلطي دا غلطي دا چې هغه په قاتلین حسین لاس نشي اچولې کمزور دی سیدنا عثمان چې شهید کړی شو هغه خلک رچا فوج شو سیدنا علی فوج شو سیدنا علی باغیلا سے چولې شو حقائق لغوي ته خلک دروغ شروع کی یزید نہ کافر جوړ کی یزید نہ ملعون جوړ کی زموږ یزید سره همدردی نشته نه یزید مونږ د حسین رضی الله عنه د خپې برابر ګڼو په موږ ته عقیده خو چې ته یو خاص فرد لعنتی وې حجت دلیل ته پیغمبر پتا واهي کی کتا الله کالو خان کې وره به دوا بحث واګلو ناغوی چې قرآن ورته کافر وي زه ورته کافر نه الله وی چې قل یا ایها الکافرون خپل پنځبره لیکن قرآن هو د الله کلام دی او الله چې زړه کافر وي نا واقعي کافر آیا تم الله تا جلالای لمستره چې دا کافر دی مسلمان دې بات کې احتیاط کړئ لزوم کفر التزام کفر تاسو به درسي کتابونو کې ویلي دا یو اصطلاح ده لزوم کفر څه شی دی التزام کفر فقها دا قاعده ده چې یو مسلمان وي هغه یو کارو کی یو خبرو کی او پائے کې 99 پہلوگان نه کفر یو پہلو پائے کې د اسلامي دا عالم څه ذمہ داری ده وټو نه نشته چې دا کفر وځي ډېر لاره کافر دی نه تاسو کلمې د لا اله الا الله زور نه معلوم مونږ به مسلمان غړو تعویل به هغه یو څه کیږي دا ادب خپل کې کافر مافر چاته مو مسلمانان جوړ کې هغه مسلمان دا کافر وای دا غلط طریقه ده تا فکر خلاف ہے کافر نه ده تا استاد خلاف ہے کافر نه ده تا مسلک خلاف ہے کافر نه ده مسلمان نه سب مسلمان ہے غم مسلمان داخلك ماهم بمؤمنين مؤمنان ندي دا دی لمبه برائی شو لمبه بدی شو دیو بدی یخادعون الله والذین آمنوا مخادعہ باب مفاعلہ دے باب مفاعلہ فریقین غوی دو فریقین مو آیا ہاں دو سر فریقین خون نہ گئی فریقین اسم گئی فریقین سوئی یوائے دو فریق والی بیاٹی گئی دو سر فریقین ہی فریقہ تسمیہ رکھنا مطلب دا ہے کہ یوم دو کگئی نو بلم دو کگئی شکر دی مخادعہ کی اللہ سرا تو دین خدا معلومی کی چی اللہ ہم سر مخادعہ کی آیا مخادعہ دا اللہ دا شان مناسب دا قرآن کے منگتا سے مشکلات حل کرو نہ مشکل رہ رہے اچھا تو مشکل نہ کری یعنی مخادعہ مفاعل رہے دی خداع کی اللہ مایا دی سر خداع کی معاملہ گڑبڑ اصل کے
دی خیال لارے چې مونږ الله له دوکه ورکولی شو دی خپل خیال لاره الله چې دی له کوم سزا ورکړي نه په کې و شکل د خداع الله دوکه نه ورګی دا خدا الله ټول کارونه آغاز تدبیر باندې روان دي مثلا دا خلق جہنم کی چکل پراتی دی تو ملائک آواز ہوگی کہ تنگشیوی ہے دو اورنا تیبوی چاہو جی تنگشیوی لیکن شاہتا اوگو رہتا جی شاہتا اوگو لری بورتے کا دروازہ کرے اگر دینا خطاس ہو ہوتا ہے کہ نا دروازے بانے ہوتے ہیں دیا پسونو کالا منڈا وہی پائے گی دروازے تے نزدیک ہی نا کب ہمارا کرے یہ بیا مایوس ہے دی سزا تے مخادعہ دی چاہتا نا مایوسی بیا بورتو ہوئی دی بلے غالتو کرے دروازہ رہا تو چونکہ اللہ چکم سزا دی لور کی اغیل شکل لگا ورکر دے ذکر قرآن الفاظ دا مخادعہ استعمالی یخادعون اللہ دوکہ گئی پخپل خیال کی اللہ سلام خیال ادائے چکن اللہ دوکہ کون کہ موس کی زر در گئی تنگ تنگی جو گئی پتہ ہمارے اللہ تو کہے گی ایسا مخادعہ علی جو ہوگا صحیح موس کا ہوگا نا مخادعہ علی دا منافق دا موز علامت رسول اللہ سے خود لے دے مازیگر ناسی موز میں گئی پخپل ٹیم کے اس خلق تو اللہ جل گئی دلتا موز دوشی یو گھنٹہ پس سے کم دے خلق بانگونے ہوئے نور زیل شي بانګ وي نور چې زیل شي بیا بانګ څوک وي بریلیان او ماقام منځ شي سنت شي بیا څوک بانګ وي شيګا او په جنا راځي اته لاګ غړي شي شيګان د ماقام بانګ لاغي وي چې تشبیه د نجوم جوړ شي سورې ښکارا کېدل شروع شي دا سنت مذهب نه دا شی یو مذهب تاسو څنګه خپل مولا پوهیږئ بانگ وقتی وایا موز خیر درست ہو تو ماخام بانگ وے وقتی وایا خیر ٹائم مانے وایا موز خیر درست ہو لیکن روجے نہ پارا سے گئی پر نورو بانگو نو باندھے روجہ مات گئی پہلے بانگ نہ ہوئی گوگو باندھے واتے دا کھلے کارے جو گڑے دا کھلے مفتی ہے لیکن بانگ ویلو سر موز لازم نہیں گی سار بانگ وقتی ہوئی گھنٹہ پس موز گئی گا بانگ بڑے رسول میں لازم نہیں بانگ کو صرف دے دلیل نے جب منہ ٹائم داخل شوے دے بانگ خدا مقصد ہے خیال دار ہے پر ذہن کے کہ بانگ ہوئے گا اور پسی سندستی منہ پکا دا مفتی نے بس غریب دا یہ کہ گندا دا مفت افطانہ مفت دا منصوب دا مفت مفتی شعر دا صحیح مفتیان نہیں ماشید یو درس کتاب سے ویلو یو تابعی ہوئی چې ما د یو صحابي د یو مسلې تاسو وو هغه ما ته ویل اسلام کی صحابي معنا خبري هغه تاسو هغه چې لاړم هغه ماته هغه پلان کې معنا خبري او هیڅ کسانو باندې دوه ګرځیدم هغه وښتم راته اړومبه یاته چې معنا خبري صحابه کرام دومره د فتوی نه یریدل سړی چې الله نه یریږي دا فتوی نه یریږي دا ټول الله نه یریږي دی پتا ته پزور وای ما ته استفتاء کړه جواب درکوم اسلامي حکومت نشته ورته دا خلک د دې جبه به پرېګړي دا مفتیان دي ارزه کې مفتی جوړ شي مفتی مجتهدی او مفتی ته پټول ملک یو فرد دی مفتی راځي په کلی کې کوته وګړه مفتیان المفتی المجتهد تو دور مختار داریں گے افتاح سره متعلق تو سمرے کتابوں نے لگا ہوا مفتی مجتہد اور جب تسلکا لگی ہوگا اس پہ رہیں گے آگے سے ٹریننگ نہیں کہ دور مختار ہوا ہے تو مفتی ہو اگر نفسی فقاہت بھی باغ انسان اگر من جانب اللہ ہوتی ہر شے و شرمو فن ایٹون شرمو لے یہ اسی سے پائے پیسے ہی گڈ لگی یا غدی خلق لخور دی نکال استرار دے ادا مفتی دے بس پیسے گٹو
دا اللہ پا دین مانے جری آغا خلقی چاہا دا قسم غلط کارونه کوي یخادعون اللہ دوکا کئی دا اللہ ذرا پخپل گمان کے خیال رائے چا اللہ میں پورے بس حدیث کے راتلل تا منافق علامت دارے چاہا مازیگر ناستی موز نکی تردے چا موز نور جلشی پا منڈ راشی نقر دینے یا دو ٹنگی ہوئی نا ٹنگی وحل نا روجہ کے ورازی ہوستا شپے بٹول ٹنگی ہوئی پراوے موز کئی تراوی ورته مونږ نه ښکاري بدره زغره دا که مونږ نه مونږ یو که دې جنگ کوي دا جی تراوی ته کم کشلو کم زه ورته ما څه کوه مشل کوه خو مونږ وکړه دغه کې یو سیری کې زموږ یو ملګری هغه نه یو سړي تپوس وکړو چې مولوي صاحب سړی جماعت ته راځي نو خیخ پرا مخکې کې ګټه خپره اگر ته تور ته فجو تو خورو خینه او تاسو چې ضرور کې مزمه کړه هغه ور مونږ دې ته وایو چې ته خاطه کې او دولت کې او بشل کې مونږ زګمون نه دې مګو پریکټس مګو ما چې نه کړته نه څومره ظلم کی تاسو په دشتره سبحانك اللهم پکې نه وای امام پتراو کې سنا نه فاتحه شرمولې ده هغه ټوله په یو ثوانه وي حالای د نبی معصوم صلی الله علیه وسلم سنت سری هغه هر آیت باندې ودرېدو د رکوع او د سجود تسبیحات نه وي اسی ډیوټي او په هر رکعت کې چې کومه قاعده ده عبده ورسوله نه رسول نه وي اموزه د امام شافعی رحمه الله مذهب دی چې په منځ کې درود ویل واجب دی کله هغه مذهب صحیح وي نو څه مطلب شي چې تراو کې سره را پری دي نو هر دو رکعاتونو کې سجده سهو واجب دی دا لو بدا مالې چوکي نو ټیم داتو د شو د جنگ ما سره مکو هغه ثابتول نه شي او منځو کې څه ته چې منځ وي سم منځو کې څه وکړ دا شی باندې کوي دوکا الله له نور کوي والذین آمنوا ایکسا لا چی ایمان وروړل مومن سره دوکا کوي دغه دا واو تفسیریه کا یخادعون الله دوکا کوي دا الله سره والذین آمنوا یعنی دا ایکسان سره چی ایمان وروړل مومن سره دوکا کول دا څه گناہ دی لکه سړی چې الله سره دوکا کوي الله سره دوکا کول گناہ وہ تفسیری وضاحت وہ دا مغایرت وہ دا عطف غصے شو یخادعون اللہ دوکا کوي دا الله سره والذین آمنوا دوکا کوي دا مومنانو سره مومن سره دوکا ټول خلک دي وبو کې پیول وشي نه غلا وبو په پيو په قیمت باندې خرڅوي دوکا نه دا چې کله وبو ته ضرور شي لړ خیال ته کې پمپو هلان پیسې په ورګړي نه او ساره ماقام چې پیغله نه په وبو پیسې ورګړي یو کال مسلسل موږ له اوسوي پیرا کو حسن بدر ورو زماده شو ما ته وی چې ابو 100 روپے کلو ورګي نه 100 روپے ټول هلاک 80 ورګي دی په 100 دي خالص دي زماده خالص چې موږ ته ټول پوج پوړو یو کال مسلسل هغه موږ لا په 100 روپے کلو راکې موږ دې کې لګیا سره دا ولې دې وجه لا چې موږ رښتینی نه وکړو چې کله موږ رښتینی وکړو نه ورځه کار واځي اوس خپله موږ نه دا چې موږ شرمای حالا موږ له اوس خلک 500 روپے کلو راکې دا دومره لوی به انصافي دی په عمل کې چې سړی او نه سړی خلک نه ګوري ټول خان نو خان نه برابر شو ټول په ولا کړه وای دا گناہ دی ظلم دی 100 روپے کې پاؤډر دی ادا په یو قیمت ورته هم خلا خلک وی د ټول نه پاک رزق سره چای زمیدار دغه دې رزق وګټي مارغان راځي خوري دې فلانه کوي دا دې چې کوي بیمانه کوي بګي اینه دې کتل
کے جیسے گڑئی تماکو کیسے گڑئی شرشم کیسے گڑئی پایو کیسے گڑئی ارے وہ پوری لگ کاربیٹ و خوراک ہونا کہ ویدا تھا دا ټول بے شک ډیر خي او چې کله سره د اخلاص تکار واغلی پې کې ملاوٹ نه حدیث کتا لسری رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل د مدینه منوره بازار ته لړ هغه وخت کې غلې کاروبار به يهوديانو خبر یاد ساته مسلمانوں کاروبار نه کسر پیسې نه دی يهودي غلا کې دن لاس ورغو لاندې دا غیر لوند غلرو او تاسو یو کله کله اولي لاندې لوند لا پاس په وځه دماغو بوج دي پاس یو شانتي لاندې بل شانتي یا کریټ دې ټماټو یا دبل څه لاندې یو شان دې پاس بل شان اور تو یې دا باران شو نو فرمایي چې باران شو نو وچ پرې جدا خرصول او لوند جدا یو قیمت یو دبل قیمت لو اول ته فرمایل من غشا فليس منا دا حقیقتا ویلو ځکه چې ليس منا يهوديو او ته پوښې وي چې ملاوټ څه کار دی ارے يهوديانو مسلمانانو کار نه موږ مرګره ډاکټر عمر الله دې خدای اکال کې ودل امریکای ته دي جارجیا یونیورسيټي هغه عمر کې زمونږ مرګره حافظ غفار هغه کې هغه انوالې ډېرې خوشي ما یو ځل هغه یو غټ انوانه واغسته وړه لګرانه نو واغ چې و مړه ډاکټر صاحب ډېر خوشاله ایماله هم خندرا کې چلا انوانه بل بوته رالم بازار ته ماغه دکان ته رالم اګه مې انوانه چې په ما په 200 وړه وا نن هغه په 140 او بل ځای کې نو وخت تا ما تاسو کې دا ولې ما ته چې دا پرونه راځه کې ریټ کم شو باتی ده عمل کے پر عمل کی زمونږ د اسلام چې کوم عملی اصول دي هغه خلکو خپل کړی دي زمونږ نه عقیده سمه نه زمونږ عمل سره موږ مسلمانان دا غي عقیده سمه نه ده په عمل سمه البته چې کوم امن راځي دا غي وجه ده کړه اقبال یو شعر ویلې ده اوس په نشم ویلې هغه دا وایي چې د یورپ ترقی د سپینو پاندو ښکارا کول کې نه ده چې هغه د خود پاندې سپینې ښکارا کړی نه ترقی وکړه دا غي ترقی په علم او هنر باندې ده په عدل او په انصاف باندې ده ترقی بنیادونه ته نه معلوم او بیا غلي کی چې ګیرا او پټکه دا علم او هنر کې رکاوټ نه ده دا ته غلط سوچ کې لګیا شي چیرې زه پاندې ښکارا کوم او پینټ شرټ واچوم زه ترقی وکړم ترقی په علم راځي ترقی په عدل راځي ترقی په انصاف باندې راځي زمون خلک ډېر عجیب او غریب دي حرکات د غیر مسلمو کې او ځان ته مسلمانان مسلمان سره دوکه متو والذین آمنوا ادا لمنه پارا ټول مسلمانان وایي عمل به گئی والذین آمنوا وما يخدعون الا انفسهم او دین دوکه کوي مگر خپل ځانونه ولې الله سره وسنګ سره دوکه کوي داغه سوا به وقوف کوئی نه چې داغه خیال لای دي کنه الله نه دوکه اب مسلمان سره وسنګ دوکه کوي طول عمر لا يخدع المؤمن من جحر واحد مرتين مسلمان سره ول دوکه ہوگا نہ وتا ته نه ہوگی او وہی بخل کو تھا پلان کی کلی تازه خوا پلان کې دی دوکه مار مسلمان دې وی سونه نا بدل ما دې شي دي دا د خداع اثر او پدیره دي او ما يخدعون الا انفسهم نا مطلب ده او دین دوګه کوي مگر خپل ځان نه وما يشعرون او دې شعور نه لري شعور څه شي شعور د شعر نه وته ده شعر ویخته ته وي ویخته باریکی کغړی شعور هغه پوهه را چې باریک پوهه لکه یو سړی داسې گئی چې هغه خپل لاس کې سروټ کراوه دا غوړي د علم خلاف شعور یو باریک علم دی یو سړی دروغ وایي
نا پدې نه پويږي چې دروغ انجام بسي پدې باشعور سره پوي کله یو سړی چې یو چیز په انجام باندې سوچ کوي نه باشعور دی یو سړی چې یو چیز په انجام سوچ نه کوي نه بے شعور دی چې دوکه کوي یو پښتانه وی کنه په فابا پدې سلکونو باندې ټانګي والا ګرځول کنه ټانګي وې درو نری باندې چې زموږ سره سوچ دې کیسه ورته شروع کړو کتاب ورته وی چې کاکا خپل غتیر چلوا خلک خبر یې ده څنګه په دماده مزي بیا وتا سره څوک نه دي نا وې موږ لای ای کاله نه رسول یې باندې خلک دې دوکه کې برادر دي چې ما خلای کاله خلک نه دوکه کړي دعاله ته ضرورت ضرورت چي یہ دوکا کې مراد اکارا او دعاله پرېدا او تا چې یو سره دوکا ورکړه نو ته دوکا باز مشهور تا چې یو ځل دروغ وې نو ته دروغجن مشهور شوې اوس پتا باندې خلک اعتماد نه کوي نو صاف دې منافقین وسو شو ما هم بمؤمنین یو یخادعون الله دوا وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون ټول یو کا درې یې دې کہ دا شعور نشته دی چې یو جرم بد انجام بسوي